बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हदीस आयशा रदियल्लाहु अन्हा क़ालत कान नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ा इग़तसला मिनल जनाबति दआ बिशैइन नहवल हिलाब फ़अख़ज़ बिकफ़िही फ़बदा बिशिक़्क़ि रासिहिल अयमन सुम्मा अल-यस्र फ़क़ाल बिहिमा अला रअसिही। द्रेम हदीस ते पदे बाब के च नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द गुसल द इस्तलो स तरीक़ा वा। दा हदीसम द सय्यदा आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा नक़ल दे। अवलने आखिरने हदीस द सय्यदा आयशा ना अमियस की हदीस परन च वेलो द सय्यदा मैमुना अदा द्वाड़ा ज़मुंगा में दी द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीबियान दी पदे के नौर से इजाफ़ा निश्तरे अन पगे सनवे खबर इश्तरे मासिवा दो दो खबरों यौदा च रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बकल लामल हिलाब बेरो गुफ्तो हिलाब आगलूखी तो वही चपाए के हलीब यानी पे लोशलिश दूखे पे चिकम लूखी के वशलिशी नागे तो हिलाब होई याद गुड़ भी दो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दागा प गुसल आगम रोबन लगे दे सुमरची मुंग लगो हिलाब योलो खेरे पासांतिया बांधे ख्वा देखा गोलिशी लेकिन चौंक के पाए कि दूखे पैल वशिलिशी पदे वजागा निस्बतन लुए आम कंडोल मंडोल नहीं रागे न लुए द हदीस पवाद तुरुक़ के दे हदीस अगा लस्द जिलाब जिलाब और जुलाब के इख्तलाफ दबिया द मुहद्दिसीनो दा बहस कम चीज़ों कोम द हिलाब या द जिलाब और जुलाब दा आवाम द फ़हम न पोरत दे खबार कैफ द हदीस यो खिदमत ते कोई तेरा पारा कि जसो तुलवाई द इल्म च दे बाज़ हदीसों के जुलाब लफ्ज़ दे जुलाब या जिलाब तो जुलाब दासल के दे गुलाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बरो वक्तो नहवल जिलाब आगिलूखी तो वही ब्याह चपे की खुशबू जोड़ोलिश खुदा खुशबू सदा पारा खुदा इमाम बुखारी रहमहुल्लाह इज्तिहाद दारे चदा दे दा पारा वाच रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द लाम्बलो पे इब्तिदा के उल गई खुदा इज्तिहाद दे इज्तिहाद सय्युम के दिशी इज्तिहाद ख़ताओं के दिशी दे उसड़ी और कोशिश सय्युम के दिशी और गलतम के दिशी द इमाम बुखारी रहमहुल्लाह दा क़िराअत या दा रिवायत पदे के द जिलाब लफ्ज़ मुहद्दिसीन न तस्लीमई अगीवी दा तसहीफ़ दे पदे के दा हिलाब दे जिलाब न दे तसहीफ़ दे तो वही ची और लफ्ज़ अगा बदल क्लेशी बग़ैर द से इरादे न और कल दा गलत नज़रिए पर बुनियाद बांधे यो सड़े अल्फाज बदलई न तो तसहीफ़ न हुई बल्कि तो तहरीफ़ हुई बया दा जिलाब च दे वही दा असल के तसहीफ़ दे तसहीफ़ दारे च पख्वाबा दे टको बांधे दे अल्फाजो बांधे नुक्ते न वे लेकिन शिन दरे नुक्ते बने खे द पास ब नुक्ता नवा जाल बाने नवा पजे नवा लिकल वे दागा शांति कोल वो देखे जो सड़े खीव लिगी और दागे न जिमम जुड़ेगी दागे न खीम जुड़ेगी और दागे न खीम जुड़ेगी चूँकि दागी तजर्बावार द सियाक सबाक मुताबिक वे अगा लफ्ज़ टिक आगा शांति बे हुए जिमे हुए कहे हुए माओ कहे हुए तो कुरान मजीद लुम्बनी मसाहिफ हम दगा शांति दी चे के बाद नुक्ते न वेख दा नुक्ते द डेर रुस्त दौर पैदावार दे और दे ज़मुंग द पारे कड़ी दी चमुंग पदे न पुईगू जदा खेदा के खेदा हो के जिंद आरब पदे पोदल दोबार कैफ दा तसहीफ़ दे इमाम बुखारी रहमहुल्लाह पर रिवायत की कम रिवायातों की च द हिलाब पजे जिलाब दे दा तहरीफ़ न दे दा तसहीफ़ दे द गलत शिकार शी
بعض محدثین دا وایي چې نه دا تصحیف نه دی، دا بالکل صحیح خبره ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم به کله حلاب راغوښته، کله به جلاب راغوښته. یعنی هغه لوښې مطلب دی چې هغې باندې اوبه واچولی شي په ځان. د دې خوشبو سره تعلق نشته دی چې یاره خوشبو دې د اودس یا د لامبلو په ابتدا کې ولګي یا د لامبلو په آخر کې ولګي. محدثین وایي پکار خداري چې خوشبو کله سړی ولامبي نو خوشبو دې ولګي، نو چې مخکې ولګي نو دا خو د حکمت خلاف دا خو بیا اوبو سره ختم شي. بار کیف امام بخاری رحمه الله که د دینا س استدلال کوي د دې خبرې نو محدثین صداغه مرګرتیا کوي او سم مخالفت کوي. دا علمی اختلافی دا خون کوي یو خو زمونږ زمانه دا پدې کې هو علمی اختلاف خالص تو کفر او د اسلام جنگي. د اختلاف په حدود نه پوهېږي خلک چې اختلاف مال څنګه ساتل پکار دي. د هغې سلیقه سره بار ملکونو کې خلق په دې باندې کتابونه وایي ادب الخلاف، د مخالفت آداب سریخ. امام شافعي رحمه الله سره یو سړي بحث کړو، مناظره کړو. سار چې دواړه مخامخ شو نو امام شافعي رحمه الله هغه ته په سلام کې پهلو کو السلام علیکم یې ورته وویل. پرونی ورسره مناظره شوې ده او نن یې ورسره السلام علیکم وویل. او ورته یې دا نشي کېدی چې مونږ د اختلاف باوجود وروڼه یو. زمونږ دغه مشرانو دغه خوی زمونږ د خلقو نه وتلی، په یو وړه خبره به اختلاف پیدا شي نو یو بل سره پیغمبري سلام هم نه کوي، یو بل پسې مونځ هم نه کوي. ظالمان دا ظلم دی، دې ته اختلاف نه وي، دا تاسو اشتقاق جوړ کړی، ګمراهي م جوړه کړې ده، یو بل هم مری نیولی. اختلاف د سوچ او فکر یو اختلاف یې بس یو د هغې په بنیاد یو بل ته کافر ویل، ضال مدول ویل، دا د بېدینه خلکو کار دی. اختلاف وي لیکن هغې سره به سړی احترام هم ساتي. د امام بخاري رحمت الله تعالی علیه د الجلاب قرائت سره د بعضې محدثینو اختلاف دی، د بعضو اتفاق دی. خو که موږ د دې معنا هغه لوښي وکړو چې پای کې عطر جوړولی شي نو بیا ورسره مسله نه جوړېږي. هغې ته حلاب هم ویلی شي. ولې حلاب هغه لوښی دی چې پای کې خوشبویانې به هم هغې جوړولی او پای کې به هغې څاروي هم لوشل. د هغې خوشبویانې کیمیکلز خو نه وو که نه، مونږ خوشبویانې ټول کیمیکلز دي، سپری دا یا عطر ورته خلک وایي، دا ټول کیمیکلز دي. د هغې عطر خو به د ګلونو نه و او بالخصوص د ګلاب او د ګل نه به و، بهر نه به راتلل اینه به یې جوړول. هغه د صحت دپاره هم مضر نه وي، که سړی هغه څکي نو ډېر مفید وي. لکه د ګلاب یو خاص قسم عرق دی د څکلو دپاره، د مخ چې څومره ګن بلای نه هغه ټول هغه لرې کوي، عرق ګلاب وایي هغې ته. نو دې کې څه عیب نشته دی چې که امام بخاري رحمه الله حلاب ویلی او ورپسې هغې نه استدلال هغه دا کوي چې دې نه مراد چې کوم دی د خوشبو لوښی دی. داسې ناشد نی خبره نه ده چې ګندې نور خلک یې محدثین یې ملګرتیا نه کوي، بعضې محدثین د دې ملګرتیا کوي. بار کې دا خو علمي بحث دی بدېږي چې کله به رسول الله صلی الله علیه وسلم لامبل دعا بشیء څه شی به یې راوغوښت، نحو الحلاب لکه حلاب لوښی به یې راوغوښت. فاخذ بکفه نو هغه به یې ونیو په خپل کف لاس باندې، فبدا بشق رأسه الیمن. دغه ګوره هغه نورې طریقې پرېښودې که بچه مخکني حدیث یو چې د ښي لاس اول صفا کو، بیا یې په ګس لاس صفا کو، بیا به یې ګوتې لوندې کړې، سر کې به یې ووالې. د دې دا مطلب نه چې هغه ګنې نه دي جایز، نه لا ما ویلي اول کې چې بعضو کې به یو شی وي او بعضو کې به بل شی نه وي، دا به ټول جمع کې نه هغې به د سنت جوړ شي. چې کله به رسول الله صلی الله علیه وسلم سر کې ګوتې ووالې لوندې نو بیا به یې څه چل کوو، بدا بشق راسه الایمن، شق حصې ته وایي، ټوکړې ته وایي. نو سر په دې منځ کې لار ده، د هغې نه یو طرف ته خی دی او بل طرف ته ګس دی. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم به اول د سر په ښي طرف باندې وباچولې. دا سنت ښیي موږ ته چې سر یې هم دوه حصې کو،
یو خې صدا یو ګس سره ناول به اوبه په خې غاړه واچولې ثم الایسر او بیا به په ګس اچولې فقال بهما علی رأسه هغه به په سر کې اومګلې او په سر به اوبه واچولې قول نه مراد دغه دواړه مفهوم دي په دې حدیث کې دغه راځي نور تاسو تفصیل هلته کې ویلی دی چې څنګه به لامبل بیخ په دې حدیث کې دا اضافه وشوله چې نحو الحلاب یعنی لوښی به یې داسې راغوښته چې په هغې لامبل کولی شي دویم اضافه دویم د علم خبره په دې کې دا ده چې اول به د سر ښې طرف لونده نو بیا به د سر ګس طرف لونده دا سنت په دې کې معلوم شو. أقول قولي هذا.